دیوانی کرچی او خپل خبره مخکې یوسي خپل خبره مخکې بودی دا مسله او دا مسله یو آدای خو چې د دې مسلې نوم چا نه شو اخیستلی اوس چې دا مسله څوک نه کوي نو کله کوی ما څه دې وویل هغه توحید مسله دې ونه کړه او تاسې نو غریب مې دا دی زما عزتمنو انشاءالله علما به بیان کوي زمونږ شیوخ او د شیخ قائد محترم امیر محترم استاد محترم حضرت القرآن اگر عموم دلتا بے غور کی دے وقتیم پر بلو ملازو کی بیان کر دے او اس تقریباً چار ساڑھے چار تبر ہو رہے تھی انشاءاللہ دا آغم مفصل کتابی اور تفسیری خبر بکھائی دارنی زمون دا شیخ جانشین حضرت غلام الرحمن صاحب آغا عموم را رسیدو آغا دے او آغا با عموم خبر کئی نور مقامی علمان دی آغا با بیان گئی تس و خود سفنو کی اتفاق و اتحاد پیدا کئی مرگری جوڑ کئی او مرگری آغا کرت کئی او دا مرگر و پامیز کی اتفاق و اتحاد او مین محبت دا زمینه د محبت مسله ده دا زمینه د محبت جماعت ده د جماعت کی نفرت نشته د جماعت کی اختلاف نشته او د جماعت کی بدنظمی نشته دا خو د مینې او د محبت مسله ده امن جماعت ده او دا ټول عمر امن غوښتلې امن خبرې کوي دا امن پیغام ده او دا د امن پیغام وړاندې کول دي دغه مقصد ته د دې لپاره دا اجتماعات کوي ما چې کوم اعتونه لوستلي وو الله رب العالمین دا اعتونه کوم مسله او په هغې باندې اپلي دلیل دا اعتونه کتاب هر ورځ هر کتاب چې را لېږلی شوی تا ته طرف طرف ستا دا حق کتاب دی دا پوره کامل کتاب دی لیکن زیاد د خلکو نه هغه ایمان نه راوړي په دې کتاب باندې اکثر خلک دا نه مانی مانی نه الله هغه ذات دی چې بلې آسمانونه پورته کړي دي بغیر د سترونو چې تاسو وینئ تاسو ګورئ هغې ته او بیا وګوره الله هغه ذات دی چې په خپل سلطنت باندې برابر دی سم چې د الله د شان سره مناسب دي دا لیکلي دي نور سپوږمۍ هر یو سیز خپل نېټې نه روان دی د دې ویر کوي په خپله چا ته انتظامات پرېږدي نه دي واضح کړي دي احکام دلایل آیاتونه خامخا چې تاسو په بیشي د رب باندې یقین وکړئ او اسمان ته قیامت هم وکړئ دلیل هم بیان کړه الله دې ما تاسو ته د عمل کولو توفیق راکړي. Thank you.